کله مو فکر کړی چې د ځمکې نه بهر به هم ژوندي موجودات وي او که نه؟ ناسا تایید کړه چې دوی په مریخ کې د ژوندیو موجوداتو نښې نښانې موندلې دي. 2024 کال جولای میاشت کې د پرسیویرینس په نوم یو روبوټ د چیاوا فالز ډبرې سوری کړې. دا منطقه په جزیرو کریټر کې ده. دا هغه ځای دی چې دلته بیلیونونه کاله وړاندې یو ستر جهیل و. په همدې جهیل کې د سفایر کانین نومې ډبرې نه روبوټ سمپل واغستو. کله چې ساینسپوهانو دا ډبره وکته دوی یو څه وموندل. د تیږې په منځ کې د سپینو داغونو ته لیپرډ سپاټس وایي. باید درته ووایم چې دا کوم اضافي داغونه نه دي بلکې د کیمیاوي مرکبونو لکه ویوینایټ او ګریګایټ څخه تشکیل شوي دي. دا مرکبونه په ځمکه کې د وحیدالحجروي ژوندیو موجوداتو نمایندګي کوي. فقط دا نه، دا ډبره په کاربن، سلفر، فاسفورس او اوسپنه پوښل شوې وه. د همدې عناصرو په مرسته د ځمکې وحیدالحجروي موجوداتو ژوند کولو. یو شی چې ډېر تعجب آور دی هغه دا چې دا ډبرې د مریخ زړې ډبرې نه دي بلکې نسبتا ځوانې ډبرې دي. د دې معنا دا ده چې ښایي په مریخ کې ژوند د ساینسپوهانو د پخواني تصور خلاف ډېر زیات دوام کړی وي. یو شی باید درته ووایم، کله چې موږ د فضایي مخلوق په اړه فکر کوو داسې فکر کوو چې دغه مخلوقات هم شاید د انسانانو په شان جسامت او ذکاوت ولري. خو حقیقت دا دی چې ساینسپوهان فقط د ژوند عادي ډول په لټه کې دي، کوم چې ابتدایي ژوندي موجودات دي لکه بکټریا او آرکیا. هر څه چې وي دا موندنه دلچسپه ده، نورو ته یې په تمه شئ.